دا افغانستان په شمال کې د سېلابونو لامل نړيدلې کورندي چې سېلاب ځپلي د بیا رغونې هڅه کوي د افغانستان په شمال کې د مې میاشتې د 18 ولسمې ولسمې او 28 نې ته سېلابونو لامل درې سو او څلور لس کسان مړه ل 220 تر ډیر جوبل او ګنشمیر کسان ورګتي دغو سېلابونو کې شاوخوا نه هزار کورونه بشپړ او نیمه نړيدلې چې لعملای پزرګونه خلک به کوره شوې دي دا سېلابونو په بغلان، تخار او بدخشان ولایتونو کې راغلي چې سړکونه پلوونه خونځي او روغتیایي مرکزونه هم په کې ځان منشي وي وسته سلا بروستا د سیمه خلک د کورونو په بیا رغولو اوښتدي خو هیڅ نه دی ورپاتې نو بشت نه روډېشت غنه مړه کاسي او پیلې تروبو بلند شي وي دومره تنهشت چې موږ پر د شپې ودو شو زمو ټول کور او بوکی ټوب شوې هرڅه وی جاسول یاو شمیر خیریا بنسټونو ویلي دا مهال سلب سی زپلی سیمه په موارد مرستو لکه بیړنۍ سرپناه خړو پاکو بو رغتیای عاجل مرستو د کثافاتو په کابل 2019 بیا رغولو او د اوایدو د سرچینو رغولو ته بیړنۍ ارتيال لري موګوی جرشي کورونا خوندزي او روغتونه ولید خلکو خپل معاشت له لاس اور کړي د کثرنګي چوینې دل تماشومان خوندي وتنه شتله د شمالي ولایتونو په سیلابونو کې زیان منشوي لنی مای ډيري خزي او ماشومان دي افغانستان کې روسينه او رين هغ ننګونې لا زیاتې کړي چې افغانستان ور سره مخ دي ویل شوی د امحال افغانستان کې درې ملیونه وغړي بشري مرستو ته اړتیا لري او همدارز 15 کاریا اته میلیونه کسان کافی خوړو ته لاسرسې نه لري